اللہ فرمائے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا. د دې آیت مبارکه ماتح مفسرین لیکي چې یو اکمال د دین دی، دویم اتمام د نعمت ته دی کې فرق دی. اکمال د دین په اعتبار د احکامات او په اعتبار د عقاید سره دی، هغه الله کړی دی. دویم اتمام د نعمت ته هغه الله مونږ تاسو ته سپارلی دی. و اتمام د نعمت هغه وخت کې راځي چې دغه دین مسلمانان حاکمان مکمل تنفیذ او پیاده او تطبیق کینو نعمت ګرځي، او که تطبیق او تنفیذ نشو بیا دا نعمت نه ګرځي. اختلاف الاراء خو د نبی کریم علیه السلام په وخت کې موجود و، اختلاف النظر خو په بدر کې و. ابو بکر وی رضی اللہ عنہ هما اعمامک و ابناء عمک و خالک، پیسے و فدیه برا واخلو پولو پیسه را بگیریم نفر رها کنیم نفر را. عمر سے ویلی هم الذین اخرجوک و اخرجون و قاتلوک و قاتلون و قتل رفقتک، دا بطول قتل. اول با زخپل راغلی هغه به قتل کم، نبی علیہ السلام تو عباس صاحب به ته به قتلی، علي صاحب ته ویل خپل ورو به ته به قتلی. نظرونه خو اختلاف هلته موجود، خو نبی کریم علیہ السلام فرمایل زمان نظر هم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. ختم شو. اختلاف النظر خو په حدیبیه کې موجود، صلح حدیبیه کې اختلاف النظر موجود، خو نبی کریم علیہ السلام حکمو کې اختلاف ختم. مطلب و منظور مدادا اختلاف الاراء و نظر با موجود وی، خو فیصله با بیا شرعی امیر بکی، تفویض با شرعی امیر تا با پریدو. یو عمل با جائز وی که شرعی امیر وی چه مکوا نو کول پا منگا و تاسو حرام شو. ذکا نبی علیہ السلام فرمائی صنفان من امه اذا صلحا صلح الامر كله واذا فسد فسد الامر كله الا السلطان والعلماء.